علو باندې قانون دې لید ذکر مثل حذل الحسین پتہوله کې دا چې دې باب کې الله دا تاقیدی حکم کولې همدل ته یو سوال له اور غټ سوال لږه زمونږ په درسونو کې دا غي ذکر ما چرته نه دی اوریدل ما چې څومره قران ولې دا غي ذکر نه دی اوریدل هغه مسله دا چې دا یو سی اللہ فی اولادکم دا حکم رسول تا شامل لے اور کناگی تی بہر دے قرآن مجید چے پچانا دل شے دے دا حکم آگا تا شامل لے کہ شامل نہ دے اور کہ شامل نہ ہے لے شامل نہ دے دے زینا غلو اے جگڑا دا دو میراس دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چدا قرآن قانون پیش کړل ډېر داسه خلک لکشتره پرې قران یانوږي ماس لرېو خلکو پرې خبرې کړې دي دلته نې زه وکړم چې یوه عالموسیږي هغه باته یو خط لیکل وي او شپارسو لس صفه وو ما چې دا خط حجم توګه د نماو نکوټ کې مخو دی ورت داغه مې وسګار شړې وني ته خوشګار نې نو به ما به زویر اولیګه ریماینډر یوګه چې یو خط زما څخه شو مرته علماء کتلم نه تمره خط څوک سکے په نوږار سره بهګار نو به ویته مختصر خبره در چدا یوسی کوم الله فی اولادکم با نه صحابه کرام عمل نه نکړې ابو بخاري حدیث دې سلسله کې چموږ دا ام بیا وکم ډلېو نو موږ میراث نه پریرو کوم چې موږ پریرو دا هغه عامي هغه صدقې دا حدیث موجود دی دا صحیح بخاری حدیث ته موضوع دی دا مارته ویل چې مولوی صاحب خبرګې ما اخکاری دا چې تم انکار حدیث تروا نه دا غریبان بالکل خبر نه دي دا بحثوک نه چغلیخ طالب دې دې وسم شاید اسړې ژوندې بلکې ژوندې دې غالباً اور دې خزانو کې آ قرآن ولې زه نمونه نه خلم د استادانو دې چې خلک به استادان بند نه وي او دا استاد مثلا نه طالبان خپل هم سره استاد بدا کې مې اکړې چې شاګرد په اکړې نه وي ان له پیدل ته کې دا حدیث وی لی چې ته چکل اللہ رب العزت تاکیدی حکم گئی نہ سنگ تاسو آئے چدر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میراث مد تقسیم دا منگ نو آئے دا ٹول خلق ہوئی تر رے چاہ لم کتابونو کی کلی کی, لی کی لی خو حق خبرہ نسو سو کوری ان سوکھ تحقیق گئی د سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہ بارے کے مشہور دا اگر آگ در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوفات نہ رست میرا تو دخبل پلار نو بکر صدیق رضی اللہ عنہ آگے تو فرمایل قال ابو کے ساس و والد محترم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چے منگ سشے پریگ سیز آگیز میراث نہ چلی صدق دا غیر وجہ فات و رضی اللہ عنہ یوزل دوهغه ته پوسغه بیا خبره پوه شو ته بیا دوबारा ذکر نه وکړید ته ربي كريم صلى الله عليه وسلم د وفات نشpkg میاشت ترسته سيده فاطمه وفات شوه او په یوه نی بیا خلق دایو شه چېلره ده چې سيده فاطمه تر اخره پوره د ابوبکر صدیق نه خفوخ او تر مرګ هغه سره خبرې نه کولې او سیدنا علی تویل چې دا د رېج نازکدار شپې مله شوک درو دي ته به ده که او جنازه به زو کومه وخت ایویلی نو بیا ته کی سری ته دې که سو خبره ونګ هغه استره په دغه بیا سلو احساس કહانیا بل اډیشن کې ونګ کړه دې بحث کړه دې نه چې دا دې حقیقت سره مبارک په دې مسئله ځان پوهه گئے مسئله دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کله وفات شو نو ده نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لونو کے یا سیدہ فاطمہ بنت او رضی اللہ عنہ خنور سگو گنو او مہاتل مویننو گنو ناری وب طالبہ نہ کول د میرس احل ر فزداوی چې دا کم حدیث تاسو وای چې نہ نو معاشر الانبیاء مونږ د انبیاء چې کم ډللا لانو رس منګی میراث نه پریدو اسو جی پریدو راغه صدقۍ نویدا فاطمه ته ډیره معلومه کنا نور ته ډیره معلومه نو وت نیمګلې خبرې کې تاسو نیمګلې اوره نیمګلې کې پورا خبره کې نو خبره بس هي د سلسله کې اول روایت د امام مالک رحم الله د موطا ده د راغي موطاه صفا پانچ سو دے کتاب الکلام چپن کتاب دے باب نمبر دو لسم حدیث نمبر دے انیس سو اکیس سعید ہاں عن نے زبیروئی ان عائشہ سید عائشہ فرمائی اناضواج النبی حین وفیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اردنا یبعثنا عثمان ابن عفان الابی بکر صدیق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی چکل وفات شو نو مہات المومنین ارادہ اوکڑا چی سیدنا عثمان میرے عفان علی گی او بکر صدیق پذیر فیس ال میرا من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پارا چی دخپل میراس تپو سکی در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مگل را گانا گینا

رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم بی بی عائشہ رے فرمایل ول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی لی چلا نورس مونږه میراث نه پریدو مال پریری نه مونږه سکه ما درکنا ف صدقه مونږه چس پریو نه صدقې صدقې تفصیل دروست خو په چې صدقې سو مطلب دا, دا. حدیث یوا دے بخاری کې نشته ده بلکې دا صحیح د معتصم مالک روایت ته ادا موږ تخيدا چې مهات المؤمنين هم دا مطالبه کول غوښتل سیدہ فاطمه رضی الله عادت خبر نشته او ډیر د روایت سره چې دا غنه نزدین از دې خلق خبري موږ ګورو د قران مجید د ایت کریمه ایوصيكم الله فی اولادکم تدینا سلور قسم خلق مستثنای یوه د دینه رسول الله صلی الله علیه وسلم مستثنا ده ده ته تخصیص وې تخصیص د دین نبی کریم صلی الله علیه وسلم داغا میراث ونه تقسیمې یوه داغا نه بلکې دا هیڅ نبی میراث نه تقسیم شوه لږه خلک څنګه مطالعه نه لري دې ورته دا وې چې وریسا سليمان او داوود سليمان او داوود واريش شو قران کې لګلې څنګه تاسو یې چې وارث نشو اਧاره کې زکریا علیه السلام ویلو چې نی خفت الموالی می ورای زدا خپل خپلوان د موالینو ریګم مالیو وارث جوړ کا ته دو توایا امبیا کرام ټول چې حدیث مطابق ایسر مال نه داوود او سليمان عليهم السلام چا وزغره جوړو له یو پکې بل کار کو چس غری جوڑی آسا دماغ دولت نہیں چاہتے میرا سو چلے گی یہ تقوت لائے موت ہوئی استاد زمانے کم خلق چکار کون کی خلقی کار کئی داگی سم رگٹی در واضح شلدر کے کہ پینزی سے در اے کسی جمع کیے گی کی نا آخو آگا خبری چکتہ باننے نا کٹوائے باننے چکہ کاری کو نا کو دا مزدوری دا آخو کاری ہو کو نو بیا ډوړې موږ یې غریوانو غره ته سیدنا سلیمان او داوود علیه السلام بادشاہی د پاکستاني جمهوریت هو ناغه چې چا بګې سخه خاينه وړي کوړته دغه وراثت چه سمره ده دغه وراثت د نبوت ده د علم وراثت ته مال دولت وراثت نه لري ته دی آیت کریمه را یوسیکو الله نه یو ہدایگی لیکنی دی عامن خس منہن نبی صلی اللہ علیہ وسلم دایت عام دے لیکن دا دینا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تخصیص کرے شوئے دے تاکہ ہم حدیث شمانگوائی نحنو عاشر انبیاء لا نورس دا حدیث متواتر دے واللہ صحابہ اکرام دے دے راویان دی یا ابوبا کرنا دے دا, دا دوکہ ورگی خلق و لخ او زمديابان ډې خلک راځي راغلي ځان ته اهل سنت والجماعت وایې کلیپونه وایي خې ځان سره مناسب وخت په واده جواب کوم ان شاء الله کلیپونه راغی ماي خې ځان سره راغي وایي داسې چا واقعي راغلی تشوي دا صاحب دا غلطی کړل اند ځان ته اهل سنت وایي ته اهل سنت اهل سنت خواغ چا دوي چا صحابه کرامو په طریقه رواني بیا دا مامله او بغری صدیق چې کول نه یواز خاغه نه وکړي صاحب کرام موجود کنو موجود دا حدیث صحیح حدیث بخاری خه ما صاحب سترګې کولوش دا خبر زوې مده چې خلک حدیث نه وي غپلګياس که صحیح حدیث وي دا ټول خبر وخت مشري کې ستنړو دويب حدیث راضي چې کافر چې کم ده وارث وکافر نه وي حدیث کرا دی چه لا يرث الكافر المسلم ولا يرث المسلم الكافر نو مسلمان دا کافر وارث کې دي شي او نه کافر د مسلمان وارث کې دي او داخل قران ده دا د ویم شې شي موږ سره قران دا سې یتا ته وای چې په تاریخ کې خلیقلي دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا عبد الله وراثت اورو دا ته رسالت او دند رسالت په خبره پوي کنه پوي د رسول الله صلی الله عليه وسلم والد محترم داغه په ژوند کې وفات شو او داغه د پیدایښ نومه کې وفات شو مو تاریخي هغه لګولې ولته مرګړته اګه او ما کې وفات شو او مایشو رسول الله صلی الله عليه وسلم د وفات نومه کې د پیدایښ نومه کې وفات شو د څنګه هغه وارس؟ هغه وارس کې د الاغه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په جن کې دا غپلار و هات شه. ازه کیناو که خوا نبی نو نه ډېر شي خبره دا سي دا د نبوت به د اور خبرې کوم. دا دوکه ورګي دا چې خلګو تاریخي چټکلي وایي. دریم داره 24 ټکم ده اب غلام نہیں جو سڑے آزاد سڑے مڑ شو راغ وارس و غلام سوک نہیں اور و رم دب احمد حدیث کے رادی لائے رسول قاتل یو زوئے گی اور پلا رڑ گو اور پتو لے گی ری قاتل میراث بنے خلقی خپل مشران قتل دیرا پارا پلاران قتلی زامن قتل چې میراث ماته ملوش دغه شرعن قانونا میراث نه کی خپل مورست چې عامل کو تدې وارث بره نشته حدیث کا. دا څذور قسمه کسان نه دی. دا یو سی کوم الله فی اولادکم نا مستصرف لزکر مثله حاضرن سین ودی کې نه دا مستثنا ته تر سره ثابت تخ لہذا یوازه دو سیدنا ابکری صدیق باندې اعتراض نشي کولخ دا شی اعتراض ده رسول الله صلی الله علیه وسلم اغلب را یوسو زمکه خاص دي یوسو زویون خاص دي سره نبی داوود کې حدیث نمبر 2967

د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پاره خاص و یو د بنو نذیر لا چې کوم شه پات شهو بل په غزوه خیبر کې چې کوم ملو شو او بل چې کوم ده فدک فدک ايشفاق دا, دا پته شته چې فدک کوم ده نه معلوم د فدک نن پته نه لګی ان هو دا غوجه درا دا کتاب دا پیلا کې درته زال دے عربی کے اور دے اردو ترجمہ دے اردو ایڈیشن ہے دے اطلس دے رسیرت نبوی دے تین سو اکتیس صفحہ کی لکھی کہ فدق خیبر کے مشرق میں دو دن کے فاصلے پر ایک بستی تھی جو آج کل حائل کے علاقے میں حائت کے نام سے معروف ہے معلوم ہو اس رشتہ ہاں کیا کیا آج کل حائل کے علاقے میں حائد کے نام سے معروف ہے نن سبادہ چاہے کم فدک باغ اور ناگا اجاڑ شعر ہے ختم شعر ہے ناگا اس معلوم نہ نہیں چاہتا رکھا لگے دونوں وہی سڑک کی تقریر معاو رو تلے ما پائی دا کے داسی نہیں پکے نہیں پکے مائنڈ سائکلوپیڈیا ٹول لکھ لیتا فدک نن پتن لگی مذاکستان تا پوسو تو <تصفح> شاید چاہ غزہ معلوم بےجو گلی وسوس خدا کتاب ہو خیر دا خدا غزائی ڈاکٹر شوقی ابو خلیل دراغ ہے سڑے لیٹسٹ کتاب دینا عربی کے مشتہ منگ سر اور اردو کے اشتہار التکی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو صحابلی بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ غلط یہ ہو دوسرے دل دا اسلام دعوت اور کہ عغی اول ٹال مٹول کو اسلام نقبل ہو خول اور دلچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیبر فتقل نغی بس منگ سرمایہ شان ماں لوگ رزم و نیم پیداوار منگ تاسل درگو کو بیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم چکم نے اسے منظور کیا چنانچہ فدق کی زمین صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مخصوص تھی دا فیرے کا نا آفا اللہ علیہ رسول ہی فے کے تو مسلمانوں سے برقہ نہیں و دے کے با رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سکول دے لیکن اردو کے وایو آپ اپنے اوپر خرچ فرماتے تھے بنو حاشم کے بچوں کی لاری کرتے تھے اور ان میں سے غیر شادی شدہ ضرورت مندوں کی شادی فرماتے تھے زده ورده په کتاب حوالہ نور کوم دا اصل کې سیرت ابن هشام باندې حوالہ ورکړلو جلد 237 باندې نو فدک خونه نشته له مقام نخ کاری شاید چې معلوم کړی دغه خبر نو حدیث کې دا رایي چې اما فدک فکانت حبسن له ابناي سبیل سید عمر فرمایي چې فدک دا رسول الله صلی الله علیه وسلم د مسافر د پاره باندې پیداوار یې خو څوک مسافر را غوونه به خرچه کوله کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم څنګه ده او دا مسله دا فدق ډېلوه مسله ده ته اهل سنت او دا اهل تشیع او پمینس کې سخت در جړپ مسله ده او دا دمر نه دا مسله دا خل حدیث باندې نه وی او تاریخ نه حلږي لنج جوړی او دا رسول الله صلی الله علیه وسلم لیکن دا ده دې خرچہ جگمباب اخلس مخلص پابنا او سبیل کې ده وا ما خیبر خیبر جو فج الزا رسول الله صلی الله علیه وسلم سلاست اجزا دا غه پیداوار به رسول الله صلی الله علیه وسلم دره هیڅ ایک جزائین بین المسلمین دو جز داسو چا دا مسلمانانو په میسکيو او غيله ورګلوه وجز عن نفقه لهله او یو حساب داسه واچره پخپلو بیبیا نو باندې به با خرج کولا وت په شويچه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ژوندې وو ناغه باد خیبر او د فدک مال سره سکول نور پیسې خوا سره نه وي نور مال دولت هغه سره نه وو دات ودری زینو او دې دودریو زینو دا پجون کې ته په شويچا وا څنګه چلګو دي سر دا حدیث کچ وی تم لا نورس دا یې وجدا چي پیسې کوي دغ فضق وغیرہ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات نو رسوبم دغ په بیبیانو خرج د دغه نه کیدو ولا فدا د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله دا غي په طبر کې دا غي په بچو کې دا غي په امهاتو کې دو په بیبیانو کې سوک پادین شو نو دا هوستو لري د مسلمانانو خزانه ته دا غي نه و خرج کیږي په مسلمانانو باندې و دې کې د ملکیت څخه باندې شو پما فضا نفغلی کدا تین درچین بس پاتیشو محاجرین نو رسول اللہ صلی اللہمبا پاگ محاجرین تقسیم چی فدق حقیقت دا حدیث چو بحستا ختمی گوڑی حدیث بحث ختمی گا لیکن پزور ابان خلق بدا کوشش کی چری بتا تا دا مسائل دا تاریخ نہ حل گئی دا مسائل تاریخ نہ نہ حل کی دا دا شیگان بنیادی کتاب دی اصول الکافی پدی اصول الکافی کے دا دا غی پڑمانے جلد ہیں پدی جلد دے اول کیلی کیلی دی چا الان و ما لم یوجف علیہ بخیل ولا رکاون انفال آگئے اومال لے چپایبان اسونا یاو خان چا انزغلولی او قوم صالح یقوم روغکلی او قوم اعتب ایدیهم یا قوم پخپل لاس شیو ورکلی وکل اردن خریبتن وبتون الاولیا اور دارنګ هرز مکا چا خراب هوا دارنګ د واده واده تولچدی فهو رسول الله صلی الله علیه وسلم د یاد رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې دا غوخ یلا مالک شټول وهو للامام من بعده او دا بسې پدې دا خو چونکه پدې کی میراث نه چلي ملکیت په مناسبه تيږي نو د دې اختیار و امام تورکول شي امام څوقدر رسول الله صلی الله علیه وسلم نوستو اباګی صدیق یزعهو حيث يشاء دا د امام خو خل د امین المؤمنین چې کمزوي کې خرج کې خرج کولیش دا د شیګانو کتابون کې مسله وخا واخا نن خلک دیوان بحث و گئی لګل و گئی په با دیوان نه دا مطالبه ده د یوازه اړینه دغله بلکره تفصیلی حدیث ته دا واخخ لګ خو دا مسلې د پویا کول لپاره ضروري ده امام بخاری حدیث لکې 3092 3093 3094 زه د بازه عبارت و یا اواز پردم ترجمه وکوم فاطمہ دے کی لکری دی ان فاطمہ علیہ السلام ابنتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاطمہ علیہ السلام در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا خلق را لے امام بخاری وانی اولی کر جدا سر شیعہ دے دے جی فاطمہ علیہ السلام ہوئے خان تاسو سے ہوئے تا جی تشہود کے کہنا سو آئے السلام علیکہ ایوہ النبی نبی ورحمت اللہ وبرکاتہ السلام علینا والا بال اللہ صحیح کے فاتح بنا داخلہ تا سلاموں ہو کے چاہتا نا مطلب دا شیر ہے عجیب و غریب دار پر و ذہنیت لکھلے رہے علیہ السلام وے لغت تو گناہ نہ دے نہ علی تو علیہ السلام ویل گناہ رہ. گناہ ہو نہیں چاہتا پہ دے دو مرایا چاہتے ہیں شیعگان خپل شعار اس جوڑ کر دے اوحال را غيصه مل نو په دیوړ امام بخاري به هدايت راز مکو دا ډېر خلک داسې مالي دي اي خدا ته ډېر تکړه خلک وي اته استورف زدو وي ویلارف زوال دي نو ماته تناسبي استا تعلق نواسه بوسره تر سيد علي او سيد فاطمه جائز منقوه تم تسليم است سمجه ثابت ته ول تسليم کېږي نریه تاسو کړه دا ابکری صدیق نا د رسول الله حرم د وفات مروسته هغه روایته نکله ده پورا بیاو بکر صدیق ور جواب کې ویلو چې لا نورس مات رکھناو صدقه بیا رست لکی چه بل حدیث ته صحابیو ی مالک بنوس جزاء سید را امر سره ناشتم سیدنا امر او که جالسن الا رمال السرير ليس بينه و بين فراش د کټ پلنګ باندې لاسو لنګ باندې کم نه چې کټ لکې خلق د کټو دا په میاش کې سبستر نو متقون لا وسعت مل ادمن د سرمنیو 12 خورټ پروټو پای باندې ډړ لګولوا هغه تفصيلي حالات کوي نو دې کې بینا نا جالسنند او تا حاجبو یرفا یار فاق دا یو حاجب دی بارو لاله سوک چرای شنو توکی را توکی نه بلکی ګور چ امیرالمومنین فارغ ده کفارغ نه ده کفارغ ناغرا ولی وګو نهی فارغ نورتی لګوی ټوګار مغلق نو کار حلک فی عثمان و عبدالرحمن بن عوف ناغور تل چ عثمان راغله عبدالرحمن بن عوف راغله زبیر راغله سعد بن ابي وقاص راغله اجازت ور کم نام راش رادشی دیچ رال سلامیو کو بیا یرفا راغے بیا تپوز کی چہل لکا فی علی انو عباس عباس و علی مراغلی رضی اللہ عنہ مجمعین راشد انہ ناغورت اور رادش اگی سلامو کو کے ناستل عباس و یامی الممین اقزبینی و بین حاذا دادو بنو نزیر او دا خیبر زمکہ چوا تدا رسول سیدنا عمر دے دروازه لور کله وا سیدنا علی له سیدنا عباس له میراث کنا ورکله ملکیت رنا ورکله بلکه دے دا پاره ورکله وا چ کمکار پدے ک رسول الله صلی الله علیه وسلم کو تاسم دے کے ار شانتی کار کਵੇ تے یہ اختلاف پیدا شو پائے باندي کتاب دا ازمونشی داسی بشی داسی بش دیکھو دا عثمان رضی اللہ عنہ را له عثمان وا صحابو نہ عید وی چ مرتوئی چت مہربانی کریدواڑ میں اس کے داخبر ہوگا سعید نہ عمر اور تی و کم لگ صبر کے خبر و نور تا ہوئی چ انشد انشد و اللہ اللذی بیز نہیں تپوسما والارد تا نه د پوس کوم داغه الله په لون باندې چې اسمان او زمکه داغه په قدرت لړدی هل تعلمون ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال الا نورس ما ترقنا صدقه تاسو دا حدیث اوریدل نه نه قال الرحت اغه ټول خلق چې سمر راځتو سیدنا علی سیدنا عباس سیدنا عثمان عثمان سره نور بشمره برګری ټوله ویل چې قد قال ذلک دا ویلی دی رسول الله صلی الله علیه و سلم دا هغه قوله دی دا جمله چې زوایم چې خلکو حدیث نه دی ویله که ویلې ودی په ویلې ودا چې دای وایي د ابو بکر خبره خو نه دا د عمر خبره هم ده دا علي خبره هم ده دا عباس خبره هم ده دا رنگی دا صاحب بیره بي وقاص خبره دا دا رحمان بیره عوف خبره دا ولا صحابه ني جمع شيخ دا متاتر حدیث ته د متاتر حدیث نه انکار کفري حدیث متواتر ده او متواتر حدیث تخصیص ده کتاب الله کی دغه خبره کیټه لګی د بیا اخر کی وای ثم قراوا معف الله ولا رسول الى قولي قدير فقالت هذه خالصتا لرسول الله صلی الله علیه وسلم دا, دا رسول الله صلی الله علیه وسلم خالص داغه لپاره زې چاله ورکو لنه شم دومره چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سنت مطابق دا چلولی شي نو دا غسرای دا تر ډیرې مودې پورې هم دغه شانته وخ اخر کې وای د سیدنا عمر قول چې لا اقضی فیما فیها قضاء غیر ذلک ته دې زما کو په واره کې نشم کوله فین عجز تما عنها فدفع فدفعها الیا کتا سو اگر کار نشه کوله پدې کې کم چې رسول اللہ صلی الله علیه وسلم کړه چې هسه به دا سګلا دا سګلا ندا بیا مال راکھ اخ و دے کے پتہ داو لے دا راچرے دے مسئلے یوازے سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہ مدعین وا بلکہ سیدنا علی مدعیو سیدنا عباس مدعیو گن کسانو خلق رائل دا حدیث داکم چمنگو اویو چے ما ترکنا فی صدقہ دا با سټول ما پدې لیکلې بیا چل پکاري دا اوسه نه فټو سټریټ کړئ دا یو بل تفصیلی خبربونګه کو دا طرق الحکمیه دا امام ابن قیم کتاب دا اولاد مستل پکار دی خل ګلا چې دا حدیث نه انکار کوي او پدې وجهه گئی چې وایي حدیث د قران خلاف ده دا, دا لنؤفت نه لغ وی حدیث د قران خلاف راځي حدیث د قران خلاف نه ني یا ته په حدیث ده پوېږي یا وا حدیث نه شي چې کوم خلافګاری یا وا حدیث نه یا ود حدیثا مطلب نه کوم چې ته غړې ده دې امنه کایم رہے مولا فصل کدي ولذین ردوا السنۃ لهم طرق کوم خلق چې حدیث رد کوي داری مختلفه طریقي دي مختلف خلق دې مونږ شریف دو روم باندې طریقه نه بحث کو نو ات و الاول انہا خلاف کتاب اللہ ہے کم حدیث خلق کر چدیث رتکڑے عرصہ حدیث یوا یہ واضح دا ہر زمانے کے چہ خلق دا حدیث دے دا انکار کی ناغد آگے حدیث دے انکار کی چا غیت دا قرآن خلاف کاری بیاوی وقت بین بیہ شافی واہمد واب عبید وغیرہ کتاب اللہ لا کتاب اللہ چکم دے دا حدیث خلاف ونا نہ حدیث نقران خلاف یا بلا موافقی دا اللہ د کتاب یا واغ وضاحت امام احمد و امام شافی اگر رد کردے پارچہ ردہ حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لزعمہ انہا تخالف ظاہر القرآن چھے پدی گمان وانے احادیث پری خرید چلا دا قرآن خلاف دے ولی امام احمد فی ذالک کتاب مفرد سمما کتاب طاعت الرسول صلی اللہ علیہ وسلم دا امام احمد پدے موضوع کتاب دے کتاب طاعت الرسول چھے کیا ثابتی دا چھے اس صحیح حدیث تا قرآن خلاف نہیں وبياوي چې ولذي يجب على كل مسلم اعتقاده ان ليس في سنه رسول الله صلى الله عليه وسلم الصحيحه سنه واحده تخالف كتاب الله اغه عقيده چې په هر مسلمان دغه اعتقاد واجب ده اغه دارا چې نبی کریم صلى الله عليه وسلم په احاديثو کې صحیح احاديثو کې یو حدیث داسې نشته چې د کتاب الله مخالفه داسه بکواس جوړ کړل خلکو بل سنن ما کتاب اللہ تعالیٰ علیہ صلاح سے منازل دی. بلکہ حادیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم درے تعلق رسول اللہ دا دا صلی اللہ علیہ وسلم دا حادیث دا قرآن سلد درے قسم یا یاح برا موافقی داغے شاہد باغے دویم دا داغے تفسیر بائی اور در دا, غی دا در امدا چداغے سہ کمل متضمنیخ درے تفصیل گئی بے قسم بے دے چھو والذی نشحد اللہ ورسولہ بے انہو لمتات سنت صحیحة واحدہ عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تناقض کتاب اللہ و تخالف البت اللہ پہ دے خبر گوا دے جیسی اور صحیح حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا سے نشتر ہے چیز قرآن خلافی سنگ خلاف کے دے شوی ہوا المبین لکتاب اللہ رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ کتاب وضاحت کونکره علیہ انزل قران پیغمبر نازل شوه وبہی ہدا اللہ وس چل گئی داخل چل بلاشی کی جتا دوی چ حدیث خڑے مو دپس جمع شوی مې اس کې روایت پتہ نه لګي وای بچې امام بخاری موضوع حدیث نقل کړل ورته تا امام بخاری پیځي موضوع حدیث پیځنه شیطان ترتا سره سلار کول وغړل بیا لټول لمخ کې حتا ان رافضه تا قبحهم الله تعالی سلکو هاذ المسلقه بعيني في رد السنن الثابته المتواتره ټټول لمخ کې رافضو دا طریقه خپل کړل دا چې کله حدیث د غیری طبيعت خلاف نه وي وسوي عجیب وي چې د قران خلاف ده فردو قوله لا نور اسماء ترکناه صدقه دا حدیث چې مونږ وایو دا غیریت کړل اووی یریتہ هاذا حدیث یخالف کتاب الله قال الله تعالی یوصيكم الله فی اولادکم للذكر مثل حظ الأنثین بالکل اغه شیر کم چې موږ وایو اسکه دایوادی دین دی بلکه جهامیو سیه حدیث کم ده راتګنی دی پس بعد صفاتو کې لیسکه مثلی شاون بووی نو سیه حدیث تر ازینو دا خبرت کوي په دیوان ده چې دا هوی لے سکے مثلی شان خلاف ده د رنگ خوارجو ڈیر ش لرکل تنا خوالی سوک دی گناہ کبیرہ کبیرا مرتکبت کافر ہوئی گناہ کبیرہ مرتقب تا کافر ہوئی حدیث کشترا کا گنائے مرتکب گناہ کبیرہ مرتکب کافر نہیں جنتی رہے اور قرآن کے چشترے قرآن مجید کی سلوط الحجرات کے طائف نہ گئی وائن طای من المؤمنین منی نقط فاصل کد مومنان او دوڑ علی قتل کی قتل و قتال کی یو بل وج نہیں نو دی پمینس کرو گو کے نو قاتل مومن دے کنے قران تے کافر ہوئی دا تے ذہن کی گند دے کنا دا گند وے دے غریب نہ پوری نبی اوی جہمیہ چ کم دے داریں گے معتدلہ دا اللہ رب العزت برویت حدیث رد دی پسشی پدیچ لا تدرکو الابصار حالانکہ ادراک ہو لی دلو تو نہ ہوا جی دار بکی دا قیامت پر پڑوس لیکن ادراک نے ادراک دا ادراک کی ادراکہ ذات ادراک ہو کی گی مثال خو سیدہ یا غلط ہوتا سنور بھی نہیں کہ ادراک ایک لے بول کے رو ہے د خالق او د مخلوق صفات یو شان نه مثال نشو پیش کوله داسه مبارکه ودال راغیه او نمونه دا چونغه خوینه لیکنه درا کنه شو کوله اسمان تاسو وینه نو په دغه اسمان لکم جده وینه ا درا جداсызره او نظر کول جداсызره دارنګه دا قدريه او احاديث دقدر دتقدير راټول رد کړی دي په دې بنیاد باندې جداد قران خلاف دي دا فتنه نه دا کوم چې دا اوس دا نوې فتنه نه دا تاسو دلوي دي چې مذهب کې کومه فتنه آتا نه وخاری داونه نه ني دا وړ ټولې ځلې فتنه نه خلکو ل پکا دي علماء ولا چېغه ځړه کتابونه د ايم سلف کتابونه وګوري موږ د وضاحت کې داغه دا حدیث چې موږ کومو ویل چلا نورس دا د یوسی کوم الله خلاف نه ده ته چې خلاف ګڼل دي دا را حافظ خلاف ګڼل دي دا تخسیص کیدا الله دے کیدا و لیکي دا اول الصحابه کرام نو نقل متواتر حدیث ہے ابا درے مثال نور اندر کل چې تخسیص دسر کی قاتل چې کم ده دا غ میراث نه ای ام میراث کبره نشي وړه ینه خپل مور سے قتل کړه ته میراث نشته غلام دے دا غ میراث نشته کافر دے دا غ میراث نشته ودغه څوک نه وي پګې جدا پګې ولې نشته خو یاد رسول الله صلی الله علیه وسلم میراث ورته معلوم ده